سلامونه او نیکی هیلی دوستانو بیا هم الله مزه ستاسو په چوپړ کې هم سره د نوی درس نو دوستانو څنګه چې تاسو را وادم کړی و فکر کوم دا زمونږ آخري درس ده د کاندک تیوخ په برخه کې نو دا په یاد ولرئ چې د درس نه بعد په یو نوی موضوع باره کې به زه تاسو ته درسونه جوړوم مطلب دا ده چې کیدای شي بل موضوع دې ځینې انتخاب کړو که چیرې تاسو کوم شی ته مثال د خبرې حق اولیت ورکوئ تاسو موږ ته په کومنټ کې ویلی شئ چې دوی نه کوم شی انتخاب کړم د سرکو باره کې د نورو خلکو په موټروانانو باره کې د میکانیکل پرابلم باره کې د امنیتي په باره کې د هغه اولیه کومکونو په باره کې او یا کومه چې تاسو خپل موټر خوشې کوئ یا د محیط په باره کې او سخت لسونه غوتی دا د درسونه تاسو ته ډیر په خوا په چینل کې پراته ده که چیرې غواړئ تاسو کوی شئ دا ویډیوګانې هم وګورئ نو دوستانو ایتنه مخکې چې ستاسو وخت زیات ځای نه شي راځئ چې په خپل درس شروع کوو او کوشش وکړئ چې زموږ چینل ځان سره سبسکرایب دوستانو سره شیر کړئ تر څو ټول هموطنانو ته د خیر ورسیږي. Ma conduite peut être perturbée si je discute. Avec mon passager? Oui, réponse A. Non, réponse B. Avec quelqu'un au téléphone portable? Oui, réponse C. Non, réponse D. سوال داسې شوی ده چې امکان لري چې زما توجه کم شي په کوم حالت کې؟ په هغه حالت کې که چیرې زه خبرې وکړم د خپل مسافر سره ستاسو مسافر په موټر کې څوک ده هغه کسان چې ستاسو تر څنګ او ستاسو شا سیټ کې ناست ده که چیرې تاسو هغوی سره خبرې کوئ خامخا ستاسو فکر کم کیږي د ډرایوري نه او امکان لري چې خطر تاسو ته مخکې شي آیا وایي دا خبره صحیح ده او که نه بلکل دا خبره صحیح ده دوهمه برخه کې سوال داسې شوی ده که چیرې زه په ټلیفون خبرې کوم آیا دا هم زما توجه کم کوي د ډرایوري نه او که نه نو که چیرې تاسو د ډرایو په حالت کې په ټلیفون کې خبرې کوئ دا هم ستاسو توجه کم کوي او خطر تاسو ته مخي البته خطر تاسو ته مواجه کیږي نو A او C جوابونه صحیح ده Je dépasse. Oui, réponse A. Non, réponse B. سوال داسې شوی ده چې زه په دغه حالت کې آیا سبقت کوئ شم او که نه لکه څنګه چې تاسو ته ما پخوانی درسو کې ویلي وو هیڅکله هم تاسو په هغه حالت کې سبقت نه کوئ که چیرې څه نه وینئ مثال د خبرې دا خبره ده چې تاسو د خپل مخکې د دې موټر نه مخکې څه ځای نه وینئ که نه مطلب دا ده چې ستاسو د لیدو ساحه محدوده ده تاسو کوئ نه شئ چې مخکې ځای وګورئ نو په دغه حالت کې آیا تاسو اجازه لرئ یوه خبره نه دوهمه خبره دا ده چې دا یو درې لارې ده یا څلور لارې ونیسه امکان لري چې دا موټر ناڅاپه ووځي یا داسې نور نو که چیرې تاسو یې دنه سبقت کوئ امکان لري د موټر سره تصادف او یا حادثه وکړئ نو اجازه نشته تاسو ته چې دې حالت کې څه وکړئ سبقت وکړئ Un conducteur sous l'emprise d'alcool responsable d'un accident mortel sera puni d'une contravention, réponse A, d'une condamnation pour homicide involontaire, réponse B. D'ailleurs, mon premier question est de savoir si vous êtes motivé, si vous avez fait un accident et si vous avez fait un accident, si vous avez mort. Aya, data, comment se jazada? د اون کانتروورسیون آیا هغه یو قانون مات کړی او که د اون کانتروورسیون پور هومیسید انوالنتیر او یا دا چې په خپله خوښه غوښتئ چې خلک مړ کړي صحیح ده که نه نو تاسو د خبرې ته ښه صحیح متوجه شئ که چیرې یو څوک نشه یي موټر ډرایو کوي په سړک کې څوک یې ووهه یا هغه په خپو تېره دغه یې ووهه او یا که نور موټرو سره یې حادثه وکړه او خلک یې پکې مړ کړه او په دې ثبوت شو چې دا یې نشه ده
نو هغه د پاره کوم جزا ده؟ هغه ته دا جزا ده چې تاسو اوس په دلته په جواب کې ګورئ. په جواب کې ګورئ دلته تاسو ته ښودل شوی ده چې هغه د باندې به کوم جزا کېږي. یو لک ایرو به تاوان ته اخیستل کېږي، و کاله به بندیخانې ته لیږي، او لس کاله به د هغه پرمیت د کاندوی سسپند کېږي، یا مثال د خبرې د منځه ځي. لس کاله پورې هغه به نو ډرایو بالکل کوی نشي. Mon temps de réaction dépend de la météo, réponse A, de l'état d'usure des pneus, réponse B, de ma vigilance, réponse C, de l'allure à laquelle je circule, réponse D. Zuma, de reaction time, comme je t'avais dit, réaction à la halat t'avais dit que c'était sur yau amal pekawai. عمل کول نه مطلب دا شی دا کچیر تاسو موټر غلوی او تاسو مخ ته یو سر راځي، خپل خپا د اکسلیټر نه جګوي او بریک ته رسوي، دغومره حالت ته دته ریاکشن وایي. ریاکشن امر اول عمل کولو وخت ویل کیږي په فرانسوي کې. ها و دوستانو، دلته خودل سوال دا شی شوی دا چې آیا دا زما د ریاکشن تایم دا چی شی ته زیات تعلق نیسی یا کوم شی سره ارتباط لري؟ د لمیتیو د هوا سره، د لیتا د یوزر د پنو، یا زما د موټر د ټایرونو څومره زوړ ده څومره نوی ده، یا د ما ویجیلانس، او یا زما د هوښیارتیا پورې. د الور ا لیکل ژ سرکول، او یا هغه صورت چې زه ځم. دوستانو، کوم وخت چې تاسو موټر غلوی، د دغه ریاکشن چې دا ستاسو هوښیارتیا پورې مربوط کیږي. اوس به تاسو وایئ چې دا هوښیارتیا یا دا ویجیلانس مطلب څه شی ده؟ دا هغه حالت ته ویل کیږي که چیرې تاسو ستړی نه یاستئ، تاسو کوم دوایي خوړلی نه ده. مثال د خبرې په فرانسه کې دا خبره ډېر عام ده، خلک ټرامادول خوري. ټرامادول تاسو د سې ځندنه کوي، تاسو مثال د خبرې د سې ګنګس خونته کوي. کچیر تاسو ډرایو کوي نو تاسو مغزه به لک سلوکیږي، او کچیر مثال تاسو مخې ته یو سه د سر راځي، یو ټوپ راځي، یو ماشوم منډي وهي، دا کوم زمان چې ته خپل خپا د اکسلیټر نه اخلي او بریک ته وړي، دغه وخت سلوکیږي. که مثال د خبرې ته جوړ اوسېږي په یو ثانیه کې دا کار وکړي، په هغه حالت کې په درې ثانیو کې کوي، نو د موټرواني خبره داسې ده چې په ثانیو ثانیو ده. په هغومره وخت کې به تا حادثه کړی، کس به دې په موټر وهلی، یا خبره به ختمي. نو دغه حالت به په شی دغه حالت ته څه وایي؟ دغه حالت ته ویجیلانس وایي. نو ستاسو جواب انتخابو. لورسکو ژه کوندوی ژه مینتیان مون رګار فیکس، رپونس ا، ژوبسرو لا سینیالیزاسیون، رپونس ب، J'évalue l'état de la chaussée. Réponse C. Je repère les zones à risque. Réponse D. Quelle est le drive comme? Nous sommes comme dans la salle où je vais vous dire. Je maintiens mon regard fixe. Je vais vous donner un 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 دوهم جواب کې دا ویل شوی ده، جواب زه ل سیګنالیزاسیون، زه به سیګنالونه، زه به لوحې ګورم او د نظر لاندې ساتم. بالکل سی کې خود شوی ده، ژی ایوالوی لتا د لشوسی، زه به د سرک حالت ارزیابي کوم، او یا به هغه د نظر لاندې ساتم. نو اتا لشوسی مطلب دا ده چې آیا دا سرک صحیح ده، دا سرک کنده ده، دا سرک کې څه مشکل سته او که نسته. که چیرې مثال د خبرې چیرته کنده یي، نو ته خو خپل ځان هغه کندې ته نه اړه یې که نه. نو دغه حالت ته څه وایي؟ ایتا د لشوسې، د ایتا هغه حالت ته وایي، شوسې سرک ته وایي. د سرک حالت به د نظر لاندې ساتي. بالکل دی جواب کې څه ویل شوی ده، ژغپر لزون اغیسک، زه به هغه ځای نظر لاندې ساتم، یا هغه ځای ته ګورم چې هغه ځای کې خطر یې ماته. اوس خطر به په کوم ځای کې تا ته امکان لري چې دا سرک کوم ځای کې کندې او ایدس څنډه تیرې،
که ناساب ستا ټایر هلته لویږي او ستا ټایر مکمل هلته سیریږي، دا خپله یو خطر شوه. امکان لري چې تاسو ته دې غاړه کې یا دې غاړه کې یو ځای کې یو څه مشکل وي، یو څوک منډې وهي، یو څوک ناساب راوځي، یو څه داسې ډېر شیان په ژوند کې چې خطر مخکې کوي. آیا دا خطر ته توجه کوم او که نه کوم؟ بالکل. نو دوستانو، دا سوال تکراری هم ده فکر کوم، خو بیا هم په هر صورت دا ماسې د پخوا په شان که په یو سوال کې هر څومره جوابونه تاسو ته صحیح ښکاري هغومره جوابونه انتخاب کوي. Le danger est plus important dans la situation 1, réponse A, dans la situation 2, réponse B. Je ralentis dans les deux situations. Oui, réponse C, non, réponse D. Ça va, là, c'est chouette, là, c'est خطر زیات مهم ده په کوم حالت کې، په اول کې که په دوهم حالت کې. تاسو به ووایئ چې دواړه خو یو وخت نو څه خطر په کوم حالت کې به زیات مهم وي؟ تاسو د سړک د پاسه ګورئ چې دلته د څوک چې په خپو تېرېږي د هغه ځای ده او دلته هم ده، خو په اول عکس کې ګورئ دلته یوه بوټی ده، په دوهم عکس کې څو بوټی ده؟ څلور بوټی ده. نو امکان لري چې د څلور بوټي شانه کوم کس په خپو تروتینت، بایسکل، په هر شی راووځي او تاسو روان یاستئ، دا په موټر ووهئ. نو زیات خطر کوم یو حالت کې شو، اول کې که دویم کې؟ دوهم کې. اوس سوال داسې شوی ده چې ژه غلنتي دون له دو سچویشن، زه به په دواړو حالاتو کې خپل سرعت کموم، سرعت کموئ او که نه کموئ؟ نو دوستانو، بیا هم اماسې پخوا په شان چې همیشه تاسو د ښار دننه روان یاستئ، چیرته چې خلک د سړک څخه تېرېږي، په کوم ځایو کې چې تاسو د دید ساحه کمبوتي څه لیدی نشئ، هلته سرعت خپل کموئ. نو بیا هم هماغه مخکینۍ خبره ده، امکان لري چې دلته څوک په خپو تېر شي. فرانسویان خو د سپي هم شوقي ده، کېدای شي کوم یو سپي چکر ته ویستی، امکان لري کوم یو په تروتینت وي، په بایسکل وي او یا داسې نور. نو سرعت به دې څه کوي؟ کم کوي. Je suis ébloui. Je ralentis, réponse A. J'accélère, réponse B. Je cède le passage à droite. Oui, réponse C. Non, réponse D. ستانو، سوال دلته داسې شوی ده چې زما سترګې د مار د لاسه وسوځېدي یا سوځي، زه به خپل موټر ته نورم سرعت په ورکوم او که سلو کوم یې. نو کله چې ستاسو سترګې وسوځېدې د مار د لاسه، نو خو دا خبره نه ده که زه ړوند هم یم، زه به هلته نورم موټر سرعت زیات کړم. موټر سرعت به څه کوي؟ کم کوي. چې ست له پساژ ادوات، اوس به زه دغه کوم کس چې دغه ښي غاړې نه راځي، زه به ده ته لاره ورکوم او که دی به ما ته لاره راکوي. لکه کومه سې چې تاسو ته ما پخوا درسو کې ویلی وو، که چیرې هر لاره کې یا ښي غاړې نه یا چپ غاړې نه کوم کس راځي او داسې سپین خطي ګورئ، دا ما سره زما دا تصویر تاسو ته غټ کړه، دا سپین کرښې وینئ؟ د سپینې کرښې نه مطلب دا شی ده چې هر څوک د ښي غاړې نه راځي، د سپین کرښې سره به یو بریک نیسي، موټر به سټاپ کوي، خپل ښي غاړه چپ غاړه ښه منظم ګوري، بالغ نه د عمومي سړک ته ننوځي. نو دغه حالت کې وایي، آیا زه به دې ته لاره ورکوم او که نه ورکوم؟ نه، ځکه چې حق اولیت ستا ده، هغه چې راځي هلته موټر درایي، بالغ نه بیا به ننوځي. دا فکر وکړئ چې اوس تاسو ډرایو حالت کې یاستئ او کومو تغوت ده. Le risque principal se trouve en zone A, réponse A, zone B, réponse B. Je ralentis. Oui, réponse C, non, réponse D. سوال داسې شوی ده چې دغه حالت کې چې تاسو ګورئ، زون A زیات خطر تاسو ته مخکې کوي که زون B؟ صحیح ده؟ تاسو وګورئ،
په دې تصویر کې دا کوم موټر چې روان ده دا سبقت حالت کې ده خو ولې تیز روان نه ده کنه نو کله چې تاسو دا په یاد وساتئ چې داسې موټرونه سبقت کوئ زر تر زره د دوی د څنګ نه ځان وباسئ هغه ولې ځان وباسئ هغه ځکه چې د دوی لکه بلایند سپاټ کې برابرېږي بلایند سپاټ نه مطلب دا ده چې هغه ځای کې تاسو لیدی نشي په فرانسوي کې ورته پوا موغ وایي پوا موغ نه مطلب دا ده چې هلته تاسو د ډرایور ته نه ښکارئ امکان لري چې دا موټر هم اوس دا کمیون وغواړي دیزې کې سبقت وکړي تاسو نه ویني تاسو موټر سره ټکر کوي نو خلاصه خبره دا ده که چیرې تاسو غواړئ د غټو موټرونه د کمیون نه کمیونیت نه د پوا لوغ نه سبقت کوئ زر تر زره اېده د څنګ نه ووځئ پس دا خبره په یاد وساتئ اوس دا وینئ دا لګیا د اېده تر څنګ روان ده دا باید زر تر زره اېده نه ودی وایي اوس کوم کس زیات خطر وړاندې کوي بی ورته کدا شی ویل شوی ده چې زه په دې حالت کې خپل سرعت کموم نو که چیرې ته خپل سرعت کم کې شاته ګورم موټر د تروان ده د عقب شیشه کې وګورم موټر د تروان ده ته چې سرعت کم کې هغه امنیتي فاصله د سره کم کې مشکل جوړیږي ته به په خپل سرعت روان اوسې تاسو کولی شئ بیا خپل ویډیو پاس کړئ او دا پوره معلومات دلته ولولئ. Il commence à pleuvoir. Je ralentis. Oui, réponse A. Non, réponse B. فکر کوم دا سوال به هم تکراری خو خیر. وای باران شروع شوی ده. آیا زه به خپل سرعت کموم او که نه کموم؟ دوستانو په فرانسه کې قانون دا ده که چیرې ژون کاندکتوغی. جون کاندکتور نه مطلب دا ده چې نوی ډرایور نو نوی ډرایور کچیر باران کیږي اجازه نه لري چې په هغه جک سرعت لاړ شي کمثال د خبرې جک سرعت دا یو سل لس هغه به په سل ځي صحیح ده کمثال د خبرې په یو سل دیرش ده نو په یو سل لس به ځي نو آیا زه اوس به سرعت کموم او که نه کموم سل فیصد سرعت به کمی ځکه چې باران شروع شوی ده او د باران د شروع کېدو سره کوم مشکلات مخې ته راځي امکان لري چې سرک خوی شي موټر ټکر وکړي امکان لري چې ستاسو ټایر زړه اوسیږي برک صحیح ونه نیول شي او یا داسې نور مشکلاتونه ده پس خپل سرعت به کموئ Mélanger l'alcool avec du jus de fruits diminue mon alcoolémie. Oui, réponse A. Non, réponse B. سوال داسې شوی ده چې د جوس مکس کول د الکول سره تا وایي الکول زما په بدن کې کم کوي نو دوستانو که چیرې مثال د خبرې تاسو لس ګرامه الکول څه خالي وڅکئ څه جوس سره وڅکئ څه د سوډا سره وڅکئ څه د اوبو سره یې وڅکئ لس ګرامه خو لس ګرامه ستاسو بدن ته ځي که نه نو دا خو مهم نه شو که مثال د خبرې لس ګرامه ته په یو بوتل جوس کې اچوي او پوره بوتل د جوس کې ته وایي چې واله ما کم وڅکه هغه خو هماغه پوره اندازه خو تا وڅکه که نه څه دې هسې خالص دې ونڅکئ لږ لږ زرکه هر شی سره دې مکس وڅکه نو آیا دا وایي کوم هسې دا وایي زموږ بدن کې کم کوي او که نه کم کوي نه کوم اندازه شي ده په هماغه اندازه ده تاسو کولی شئ چې لا زیات معلومات یې په دې ځای کې ولولئ او دوستانو زمونږ د دغه موضوع درس آخري درس و او په دې ځای کې تاسو په لوی خدای سپارم او ابیانتو د نوی درس سره خدای په امان